امر بالمعروف مسلمه نهي عن المنكر کوا سمصف عمل کو کل لار ده پیغمبر کوا سمصف عمل کو کل لار ده پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلمه نهي عن المنكر کوا سمصف عمل کو کل لار ده پیغمبر کوا سمصف عمل کو کل لار ده پیغمبر کوا تخو مسلماني بايد قرآن عمل تخو مسلماني بايد مكلف قرآن عمل فقاء حادث تالف فرمان عمل فقاء حادث تالف فهم عمل الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد دا محمدي ارشادات خبرونه دا چې تاسو پکې مشکات المسابيح درس اوري دا درس لاندې کوم کې عبد الله رودتي په مشکات المسابيح کې دا کتاب الزکات دی کتاب الزکات کې دا باب دی باب ما يجب فيه الزکات او شایان چې بدي کې زکات واجبېږي دا کتاب دสารنه تقریبا دا اتل السوا اتلم بر حدیث دی او د باب د سرنه چې واخره د پنځلسم حدیث ده وعن زينب امراه عبد الله رضي الله عنها د زينب روایت ده چې د خضوه د عبد الله بن مسعود قال د فرمای خطبه نه رسول الله صلى الله عليه وسلم مونږ ته خطبه وکړه نبی صلى الله عليه وسلم فقال وي فرمای يا معاشر النساء ايدسن انا ودي تصدقات صدقه وکي ولو من حلي كن اگر که ستاسو د غانو نه ان اگر خپل غاڼې لگاوي خوې لگاوي فان كنا اكثر اهل جهنم تاسو اكثر جهنم وراستی يوم القيامه د قیامت پور رس باندې حديث امام ترمذي رحمه الله راوړي حديث کې خدا مسله بيانيږي او ځل نبي صلى الله عليه وسلم بیان وکاو په بیان کې زنانو ترغيب ورک اولي بیان سره تکړه او بيغنا باد په زنانو ته ورغه ترغيب د صدقه او زکات ورته ورک صدقات ورکی تاسو وارم من حلی کن اگر کس تاسو د غانو نه یني یعنی پدې کې ورکې زکات په قیامت کې بازنانه جهنم نه ډیری مسره دار چې اې د زنانو په غانه کې زکات شته کنه شته کم سره 5 زنانو سره دی او د نصاب پې نه دی رسیدلی نه پدې کې هو زکات نشته بل اتفاق لیکن دا سره 5 زنانه استعمالي د استعمال غانه دا نه پدې کې به زکات پې کنه بوي پدې کې وقولو علما او داده چې پدې کې زکات شته دی او هر کال به ورکی کله چې دا نصاب تر رسیدلی زکات سره سپین د شیا دي ته ویل کیږي مال نایمي یعنی پدې مال کې د نمو استعادت شته دی اگر کدا فل هر زیتیږي یا نه زیتیږي ولیکن دا استعادت د نمو لري دا تقریبا پدې امت کې د اکثر علماو وقول دي لکه د ابو حنیفه رحمهم الله او د هغه صاحبانو او د امام سفیان ثوری د عبد الله بن مبارکه امدارنګا د امام او سعید د امام حسن دا امام حسن ابن حي ابن المنذر ابن حزم سعيد بن مصيبه سعيد ابن جبير ابن سيرين جابر بن زيد امام علقما عمر بن عبد العزيز ابراهيم نخعي تسلير علماء قول دي رحمهم الله او صحابه کرامو کدا قول دي دا او ماری فاروق او عبد الله بن مسعود او عبد الله بن عمر او عبد الله بن اباس او عبد الله بن عمر د بی عائشه د دي صحابه کرام او قول دي رضوان الله علیهم اجمعین او دا یو قول دي م شفاعین هم نقل دي دا علماء وی چی په دیش کې په زکات ور کولې شي د استعمال په غانه کې زکات د مالی نامې دي دوی هم قول علماء دي علماء په دې کې دا دي چې په غانه کې زکات یو کال د پارشتری او نور قانونو کې بین ور کې څرپ یو کال به ورکی او به د پاره په پا دې باندې زکات نشته او امام حقيقه قوله نقل کړی د انس بن مالک نه رضی الله عنه دریم قوله علماو بده کې دا دی چې په غانکی عامدارنګه سروس پینو د استعمال کې زکات نشته او زکات ویلې کېږي د ته چا ته ورکه چې اتینه فایده واخلي اړیه باندې ورکه اړیه دته وې چې مثلا یو زنان نه د غسروس پین دی ده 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 او کله کله د چاډه خدمت لپاره ورکوې او زنانه مسله ګټه وادله زی خپلوانو کړی یوه د خوشاله پرګرام ته د ګاندې نواخلې غي په غاړه باندې واچي عاریتا ذات دلیلې فائدته نه واغسته وایې زکات ته نور زکات بده کې نشته څلورم قول بده کې دا دی چې په دې سروس پینو و غیره او کچکر د استعمال لپاره وین په دې کې زکات بالکل نشته دې کې زکات نور کولې کېږي عاد قول په دې مت کې د ډیرو علماو دا هم دی لکه دا مصدر امام مالک رحمه الله دی د احمد ابن حنبل او اسحاق ابن راهوي دا قول ظاهر دی امام شافعي دی صحابه کرامو کې دا مذهب هم منسوب دی عبد الله ابن عمر ته عم همدارنګه جابر انس بن مالک بيبي عائشہ بيبي اسماء همدارنګه پسلف نور علماو کې امام شعبی امام قتاده دا. همدارنګه محمد ابن علي قاسم بن محمد ليس ابن سعد چته په یمات کې لوی لې امامان دي دا غو دا قول دی چې په دې کې زکات نشته زکات د استعمال شې دی او د استعمال غانه ده دا, دا کوم تجارتی او کاروباري شې نه دي نو به کسرور قول دی لکه غو قول په دې کې د اول دی چې په دې شانو شا کې زکات واجب ويږي صلي الله السلام کم سنانسه ابوي واظهر الاقوال دليلا وجوبها اول قول چې دی و د اظهر الاقوال دی لسيحه الحديث وقوته بسيحه الحديث د و جنو د قوت د حديث د و جن او غره قول منتم داخاره کیږي چې بده کې زکات شته او بده کې ان شاء الله نصوص ډیر دي او ان شاء الله قابل د استدلال او قابل د عمل دي نو بده کې با غانه چکل نصاب تورسیږي سر سپین نو بده کې زکات وی هر کال سو پر شتیدا مقدار کم شوي نه دي کې زکات ورکول شي یو دلیل په دې باندې عموم د آیات ده ولذین یکنزون الذهب والفضه وَأَنفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَخْلَقَ جَاءُ سَرَاوُس پینجمکۍ او د الله په لار کې نه خرج کړي نو دی خلق د پارسخ و عيد الله به ان کړي فبشرهم بعذاب اليم نو دام سراوس پینجمکولې دویم دا چې د بار کې او ست حدیث را روان دي اخلق چاغو سراوس پینجمکۍ او د زکات نه ور کوي الا صفحت له صفائح دا به ټکلی شي په قیامت کې ټکلی به تیر اساس شي به بجاهنم کې ګرب شي او دی انسان لودې باندې دا غونه ورکولې شي درېم دلیل د حدیث د عبد الله بن شداد او اي چې مونږه ببي عائشه ترالو ببي عائشي ویل چې نبی علیه السلام ما کړ راغز ما په لاسونه کې د سپینو زرو غوتمی ولیدې نو ما ته و چې دا سدي عائشه ما ویل چې دا ما جولکړی ته بيزان خيستکم نبی علیه السلام فرمایل اتؤدین زکاتهن دې اموال زکات ورکه ما ویل چې نه او ماشاء الله یاته خبره موږ راغځید الله وخي قال النبي عليه السلام ولي هي حسبك من النار دا تا د پر کافی ده د ورنه دا حدیث امام ابو داود رحمه الله راوړی دی او ان شاء الله سند سیده امام حاکم امام زهبی ابن حجر دي ټول علما درو سې کړي دي او دی علما حدیث منکی شیخ الواندی رحمه الله بل سیوی له دي نو د ذکر ابي عائشه النبي عليه السلام و دي ک زکات ورکه اغلنه نو وعید و ذکر که هي حسبك من النار پینځم دلیله سلورم دلیل حدیث دی د فاطمه بنت قاسم چې تقریبا اویا مسقالو نبی علی السلام دا غینه زکات اخسته نامیلنه پینځم دلیل دی سر حدیث دی د عمر بن شعیب عن ابيه عن جده جد دا عمر سے روایت دی چې دا اوستبد مشکات کرا روان دی عمدی روایت پسی مبا اخر روایت کې مسخ و عيد دی اعداد چې نبی علی السلام زنان او توي اتحبان اي يسويركم الله بسوارين من منار تاسغواراي چې الله درته د غور بنگړي دروازه اي قالا تاغه خزو وي الله دانو غړو نبي عليه السلام ول فرماي فاديا زكاته د دې مال زکات ورکاي په دې روایت باندې ګر کې مم ترمزي كلام کړي خراج حدا چرواي قابل استدلال دي ابو داود راوړې په صحیح سند باندې شپغم د دې وسمت د اسکم د حديثي او د باب والا شی نبی صلی الله علیه و سلم زنان دی. او توئی تصدقنا په دې روایت باندې ډیرو علماو د زکات استدلال کړی دی ډیرو زیاتو علماو او دې ذکر د صدقات نه مراد د زکاتونه په دې روایت باندې امام بخاری مستدلال کړی دی په وجوب زکات کې چې زنانو باندې زکات واجب دی او دا روایت تقریبا بخاری په سوزه یې نوکراوړي دی یو ځکه چې د زکات استدلال کوي چې خزه خاوند زکات ورکولي شي او دا روایت پهکراوړي دی نو غرق اول بده ک ان شاء الله دا معلومیږي چې زکات په دې کور کول پکار دي ا د روايت دي سيده وعن عامر بن شعيب بن ابي حنجده دا امر بن شعيب روایت ته نقل کيده غلپلا ناغه نقل کيده د لنکنې نکوي چې عبد الله بن عامر صحابي دي عن امر اته نه اته رسول الله صلى الله عليه وسلم د وسنان راغلي وي نبي صلى الله عليه وسلم توفي ايدي هما سوارا نمين ذهب او په لاسونو کې دوه بنگړي او د سروزارو د سرودره بنگړی چویلی دي فقال لهما نبي عليه السلام هغه ته فرمایل تؤديان زکاته د دې زکات ورکوئ تاسو قال الله دز نه نوې چې موږ زکات نه ورکو فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام هغه ته فرمایه تهبانه تاسو پدي خوشحاليږئ دغه خوای ايسويركم الله بسوار من نارين چا الله تاسو لا بنگړی دروازه بنگړی دور پدې خوشاليږي چې تاسو ته الله دوور بنګړي دروازه غوندي قال تعالی هغه اچنه موږ په دې باندې خوشاليږي قال نبی عليه السلام ادا زکات او زکات ورکوې نو دا حدیث په دليل شګوره نبی عليه السلام وایي چې زکات ورکه دي مال د استعمال بنګړي دي او زکات امر وته کړی دی رواه ترمذی کتاب اولوي د حدیث ترمذی راوړی دی وقال هذا حديث امام ترمذی ودا حدیث ته رواه المسنه ابن سباح جدا مسنه ابن صباح روایت کړی ده انا عمل مشعيب ده عمل بين شعابنا انه حاضر عملي پشان باندې بيوي والمصنه ابن صباح وابن لهيع يضعفان في الحديث مصنه ابن صباح وابن ابن لهيع چې د ادوار په حديثو کې کمزوري کولیش ولا يصح في هذا الباب عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء او نه ده صحیح په دې باب کې د نبي علي السلام نکوم حديثا نه په دې حديث کې نبی صلی الله علیه و سلم د زنانه او ته د زکات امر کړی د چي د بنگړو کې زکات ورکي او روایت د احمد کدي سره غري چې دا یو اسماء بنت یزيد و ها او یوې ترو او دا لفظ هم په کرا غري د فدي حق هذا الذي في ايديكم او بل روایت کې دي دی فدي حق الله عليكم ما في هذا حق الله پک ادا کوي د روایت تاګر کې امام ترمذي رحمه الله کمزور ویل دي چې بده کې مصنع ابن صباح ابن اليعراویده لیکن دا حدیث صحیح دی وچا دا د حدیث ابو داؤد رحمه الله راوړې په بل سند باندې او د دا ابو داؤد په سند کې دا راوې نشته بلکې ال تحسين المعلم به چا حسنو حدیث دی ان شاء الله نو روایت قابل ده استدلال دي و عربی سره متقالت نو می سرمینه روایت دې فرمایې كنت البسو اوزاحا من ذهب ما با غستل پاذیبونه د سروزر اوزاح لکه چې پاذیب اغه شې چې خلک په دی خپو کې اچي زنانه خپو کې اچي د ولده دا لپاره بازيب بولوي خلخال دام استعمال أول فقلت ما رسول الله أكنز هو أيدا خزانة يعني أيدا بآخر كنز كدا كم كنز أو خزاني شيء الله بيان كلي دا آيات أولست والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم أيدا داخلي داخليجي وكنا فقال النبي عليه السلام ولا ما بلغ أن تؤدى زكاته اغه مال چې ورسيږي دومره اندازې چې د غي زکات ورکوړي شي فزکي او زکات ورکوړي شو فلای سب کن زنده خزانه نه یعنی کوم مال چې زکات ورسيږي به په زکات ورکوړي شي نو د بهغه کنز او خزانه نه چې الله دغه بدی بیان کړی ده به اغه مال بدی بیانول شي چې هغه مقبول شي او د الله حق په دکنه ورکوونکي نو ګوردا خبر دیږي چې د پاسې باره کړی دا زکه د پاسې بوله خو ده لري چې دا کنز ده کنا او اوله په جواب کوی چې بده کې زکات ورکړی شي به کنځ نه دي دروېتم صحیده ابن حجر رحم الله پدرای کوم صحیح کړي قوی کړي عافتل باریک حاکم او زهبي مولا صحیح ویلې دا حدیثه دلیل شو بده خبره واندی چې په اغه سرو سپینو او غاڼو کې چې د استعمال د زنانو لپاره وي بده کې وهم زکات وي وان سمره ابن جندبن د سمورن روایت ته ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه و سلم چې وو کان یامرنا من تبه امر کو ان نخرج صدقه چې مونږ زکات وباسو من الی دا غمال نه نوعد للبیع چې مونږه تیار کړی وی د خرڅولو د پاره تجارت د پاره مونږ به د اغه مال <سؤال> نه زکات وباسو چې مونږه تجارت ته پاره تیار کړی وی اعادت معنا تیار ول <سؤال> نوعد حدیث ابو داؤد رحمه الله راوړي حدیث کې مسأله دا ده چې اې په تجارتی مالونو کې زکات شته که نه شته اغه مادو نه چې چا سره دی چې تجارتی نوې دی کې خزکات نشته دی مثلا زمکه دی کورونه دی کور سامانونه دی تجارتی اموال نه دی سروسبن او غیر نور شاين دی کم اموال چې تجارتی دی او دنه فایده غستلې کیږي یو اغه اموال دی چې د اغه ذات نه خلک ګټه اخلي دی طریقې سره چې استعمالایا مثلا د کرای غاړې دی د کرای کور دی بازي ماشينونه دي چې ته استعمالوي او ترې پي گټلاست راځي نو داغي په دې زاد کې زکات نشته زاد کې کوم چې غا ده سر نرخه دي مثلا بازي خل دي ګاړې ګرزي او په دې باندې چې دي سورلې چلي د دې ګاډي په دې سرمایې کې زکات نشته د دې عوامل ويږي نو بازي خلکو غیان او کلبي دي ولو کړېم د خوده کنه باندې پټي اړي ټریکټر دي د کاروبار د پاره پټړلې کده شګمګه خاورې تیږي چلي نو ده تیکټره او د دې گاډي په دې سرمایه کې زکات نشته دو دویم قسم ده چې معلومه دي چې اغستلای کیږي او خرڅولای کیږي تجارتی دي اموال التجاره نو په دې کې د قول د علماء دي یو قول بدې کې د اهل زواهر ده چې په دې کې زکات نشته دا قول شوکاني سیم غوړه کړی دي او نور باز علماء د قول غوړه کړی دي کې زکات نشته او وجه دا بیان ای چې د دې د زکات باره کې صحیح دلیل نشته وی صریحا نصوص دائم قاولو علماء په دې کې دا دي, دي چې په اموال او تجارت کې زکات شته او دا تقریبا په دې امت کې د اکثر علماء قول دي او صحابه کرامو کې د عمر فاروق عبد الله بن عمر عبد الله بن عباس همدارنګه په علماء کې د فقهای سبعه کوم چې هغه زمانه کې مشهور فقهاو تابعینو کې همدارنګه ام د دا امام شافعی د امام وزعید امام طاووس د نحبو له مخولم دي دی وی چې په دې مال کې زکات شته باسو بده با که عام عام دلیل پیش کيو باسو بده با که خاص دلیل عام دلیل په دې کې دا دي چې سوره البقره کې الله فرمایي انفقوا من طيبات ما کسبتم خرچاو کئ تاسو د پاک او اغو نه چې تاسو دا غي کسب کړی دی ګټل ایم دي لاستمر او دی عام دارنګه خوذ من امواله صدقه ته تطهيرهم نبي تعالی مرکه چې د مؤمنانو د ماذون زکاتونه اخله تطهيرهم شه دا زکاتونه دې پاکي یته بده په دې باندې پاکي خاص دلیل پدې کې چې د خاص د حدیث الباب دی چې صحابه کرامو موږ بچي د اغه مال کې زکات ورکو او موږ ته نبی علیه السلام امر کړو ان نخرج صدقه چې موږ د زکات او با سو من الذي نعد للبيع د اغه مال چې موږ د بي د پاره خرڅولو د پاره تیار کړی دي یعن تجارتی مال او د روي چې د سندن ان شاء الله مطبید حسن ته رسیږي اگر که سند کې لګوسه مشته دي کمزوري پدې کې شته په سند کې ولیکن ان شاء الله قابل دی استدلال دی بهیم دلیل دی علماء سره چه د سریح دلیل دی روایت د بزر غفاری دی چې اوی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول مد الله د نبی نو واردل چې هغه فرمایلی دی فل ابل صدقته ها پوخانو کې زکات ته او فل غنم صدقته ها په ګډانو کې زکات دی او فل بز صدقته او پرخ کې نا زکات ته په جامو کې ټټو کې رختونو کې دا روایت امام دارخтни رحم الله راوړي امام بهقی راوړي دی عن سنادي حسان بن هاجروي عن تلخيص كوي هذا اسناد لا باس به دي اورامسر درين دليل صريحه عبد القاري رحمه الله فرمي عبد القاري القاري الاكيد ده زده عمر فاروق په زمانه کې د بيت المال په مال باندې مقررو نو کوله چې د بيت المال مال تقسيميده عمر فاروق به د تاجرانو خلق دا مال راجمه ک بے به او غیبانه حاضر او غیب مالی صاحب کو او د غینه به زکات واخس داروی ابن حزم رحمه الله وی چې سیدی داروید کتاب الانبال کې ابو عبیده مراوړی دی امداران غ امام تو حوی رحمه الله فرمایلی دی چې د عمر فاروق او د غد زوی عبد الله بن عمر نه زکات نقل او ثابت ته چې غیب په تجارتي مالونو کې زکات اغسته امداران عمر بن حماس رحمه الله وی هغه خبر پلا نه نقل کئ د پلا روي چې ماونه عمر فاروق ته ریډو نماته او فرمایل یا حماسه د خپل مال زکات اداکه ما ورته ویلي مالی مال, إلا, مال الا جعاب و ادم ازما مال خنشته الا جعاب مګسر په غاړه کوي دیو ادم سرمنی دي, دي. ماته وی قويمها قیمتا ثم ادي زکاتها قیمتي ولا غوا وي زکات ورکه په دې روایت باندې کزن علماء کلام کړي دي لیکن ان شاء الله دا واقعم سیده او قبره استدلال ده دې علماء سره بل دلیل شته دا دا عبد الله بن عمر قول دي عبد الله بن عمر فما ليس في العروج زكاة إلا ما كان للتجارة فسمنونك زكاة نشته مغر التجارات بارويدك بزكاة ويه نبديك غور ده ما إن شاء الله چي تجارتي بتجاراتي أمواله زكاة شتا أو زكاة بديك يا غستل بكاردي وعن ربيع بن أبي عبد الرحمن عن غير واحدٍ دربي عن رواية تي نقل كيد دير سحابي كرامونا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتال بلال إبن حارث النبي صلى الله عليه وسلم قطع على بلال بن الحارث النبي صلى الله عليه وسلم ورق بلال بن حارث المزنيته معادن القبليه معادن دا قبل علاقي وهي من ناحيه الفرع شداد الفرع وترب دي فتلك المعادن دا معادن شي دلا تو الا الزكاه ديننا غست ليكي مغر زكات الى اليوم تربص كوري حديث ابو داود رحمه الله راوده اقطاع دتولیکیږي چې د مسمانان یو مشره او امیر او خلیفاره پاسيږي هغه د بیت المال د ځمکنه یو توکړه سمکرا واخلې یو یو چاته ورک چې دستا شول دستا ملکیت شو د ل ویلیکیږي اقطا دا اقطا به دوه قسم دي کله دسي ورکې چې به د بالکلستا شول چا سپېکې نبه خرسول همشي او بادول همشي او تبادله کول همشي او امدارنګ چاته پجارو ورکول همشي دوی هم سره داده چی اقتصادی لوالیکیږي او چالو ازمکه دسی ورکی چې دا واخره ځان تاباته کا په ونه فی داخله نو دا به چې دی بل چاله پیجار باندې ورکول شي لیکن خرسولې نشي صرف د استعمال منفعت لپاره غته ورکړي نو نبی صلی الله علیه وسلم چې هغه د فرع یا ولاقده فرع د مکی او مدینی منسکی دا غي په یو طرف کې او زیو هغه ته قبلی ویل قبلیه قبل د درې دریا دا دا په غاړه باندې او زیو أغطي قبل العلاقة كي شداسة قانون ومعادين غنيو، نضام معادين ده واخست لو شاتي وركل، بلال بن حارسته، أن رسول الله أقطع على بلال بن الحارث المزني معادن القبلية، النبي صلى الله عليه وسلم وركل دا بلال بن حارث مزنيته معادن القبلية قبلي قبلية, قبلية شو؟ من ناحية الفرع، ده فرع يا ثرحو، فرع أو صاحبه منقول ده مدينة مكي منزكي. داریو طرف کی یو زیاده غته قبلی ویله نه په دی علاقه کې سم عادینو دی ورکړل بازي خلکو ته چې په کې په غوډا بن حارث دی فتل کالم عادین دا معادین شی لا تو خدمه حاضر نه غستلې کېږي مگر زکات تر اوسه پوري دین زکات غستلې کېږي هغه معادینو شینه چی پس نوکه کې پاخه پراته دي او په دې تکالیپ او سختي باندې راوځي خوار واری لکسر زر شو لک سپینزر شو وڅ په نېباز کاني بکراوزي تەمبې نو د س شان حاکم راغستلې شو چاله اقطا کوي شي اغه علاقه کې مثلا معدن به ځان تر اوس پړه نو معدن هره تکلیف غاړي نو راځه انند راوزي باز د شې نه چې پزما کې پراتی اسانه اورا غونډې لکتل دیزل پټرول تارکول نو د سې د کچينه غونډې نو حاکم باید چاله اقطا بننو ورکه د ټولو خلکو حق دی ایو چاته نشور کوي اقطا کې زکه د قانون دی چی چالو چې زما په یختار باندې ور کوي نو اغه زما کا بور کوي چې د عامو خلکو باندې کې نقصان نه وي پداسې او زی او چې د عامو خلکو مشتراک دي او ته نفع دي خلی او که چاته ور کوي نو به د عامو خلکو فکار خرابيږي به پداسې زما کا چاته په یختار باندې نه ور کوي نو دغه معادین شدید نه بزکات اغستلای کېده دا حدیث په دې باندې دلیل دي چې په معادینو کې زکات دي لکه دا مسلمه مخ کې ویلې و یو اریکاس د یو معدن دی معدن کې به زکات وی او پریکاس کې به خمسی او کومه را ما چی په معدن کې من خمس قائل دي او وی وی چی دارویت کمزورې دي او کله وی چې دلته دا زکات په معنات خمس سره دي راجه حدا شداروي صحیح ثابت دي امام بازار را وړ خپل مسند کې تبعراني را وړي دي امام حاکم انور علماء را وړي دي او دیکي صریح حدیث الفاظ دي چې ان رسول الله صلی الله عليه وسلم اخذ من المعادل القبلي اصدقه نبی عليه السلام د معادل قبلیان زکات اخسته و انه اقطع او د از مکه چا ورکړی او بلاب بن حارث تن عقیق اجما حقیق ټول ورته ورکړی نو دا دلیل دا دی په دې خبره چې دا ګوره زکات دی او زکات ولیکيږي سل وخت می سيته نو دا به نه اخسته لکه دی خلکونه په معادل نو کچ کوم شاند راوزی نو په دې کې به زکات کلا اخسته لکی نه یو په دې کې سره سپیند چې سره سپین پک راوزی را سردي سپيندي او نارغه باز نور شايندي دوين په ماادینو کې کله چې د روازي کراني روازي یاقوت او زمروډ او پیروزا او کلب کې چني و, و غیره روازي درې په دې ماادینو کې مایعات روازي لکه پيترول او تارکل او درنګا ديزل او داس شايندي احنا بولم او وي چې پدې اول قسم کې به خوبس اغستلې کی اول کې نور کې شانه شوافي وي چې امام شافعی سی او امام مالک رحم الله ابن حزم رحم الله داوود ظاهری هغه وې فقط په سروس پینو کې باغسته لکی احمد بن حمد رحم الله وی چې په دې ټولو شانو کې باغسته لکی که په مادینو کې ارش راوود به دې بچي زکات غسته لکی زکات به دې کې غسته لیش په چا د حساب ته ورسیږي کړه کړه مال حساب ته نه ورسیلې به به دې کې زکات نه او غره کور به دې کې ان شاء الله دا دی چې زکات په سروس پینو کې واغسته لیشو تدا نور شانو زکات نقل نه دی مګر کله پی غنی شو مالداري ته ور رسیده ابيله مساله ده دا, دا حديث د باب چي د حسن دي الفصل الثالث دريم فصل عن علي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال دا حديث هم روایت دي چې نبی عليه السلام فرمي دي ليس في الخضروات صدقه و شنو شانو کې زکات نشته شينکي سبزيانه ترکارې نه بادرنګ او تري او بانجانو سبزیانو پدې کې زکات نشته لیس فل خزروات صدقه چې دا جملېم د جمهور علماو لپاره دلیل دي چا وی وی په ترکارو کې زکات نشته ولا فل عرايه صدقه عرايه کې زکات نشته عرايه چې مده اړيده اړيده لوي کېږي چې یو څو د خپل کجورونه یو څو کجور راوخلی او چاته په صدقه کې ورکي مثلا د یو چا باغ دی او په دې باغ کې د کجور بوټي دي نپدې بوتکی او سو بوتي او بوتي دوايي زیاته دراوخلی او چاله په صدقه کې ورشته ودا بستوال او دینته کجوري خورا بوتي زمادي وختونه مي وخر ديکه به زکات ني ولا في اقل من خمسه اوسقن او, آو نشته زکات په کم د پنزو وسقو کې کمي غلي داني چې پنزو وسقونه کمي ديکه به زکات ني پنزو وسقونه چې کمي ولا في العوامل صدقه په عوامر کوم زکات نشته هغه حيوانات چې کاريږي اغه شین چې د استعمال ولدي دی. په دې کې به زکات نهي عوامل کارکون کې حیوانات لکه مخ کې مونږ ویلې د کلبي غوان دي یا مثلا د کرای غاړې دي د لا عوامل وای ولا فی الجب هذه صدقه وبجب هکم زکات نشته جبها ولیکي تندیتا سقر یو راوی دي اغه وی الجبهت الخيل والبغال والعبيد جبها اسندی یو کچری دي غلامان دي دی. د زکات نشته حدیثا در ختنی رحمه الله راوړي حدیث کې یو جمله خدا وا چې په ترکارانو کې زکات نشته نو مسلمان مخکې ترشهوي و دایمه جمله په دې کې دا و چې عاریه کې زکات نشته د عاری ډیر صورتونه دي یو صورت په کې دا دی مخکې مونږ وایو چې یو څوک د خپل باغ یو څو معین کجور راوخلی یو چاته ورکی چې ته د دینه خوراک کوه کجور زما ده خو ته ونه یو خره په دې کې په زکات نه یادی لوي لیکيږي یاسو د خپل باغ کجورو چاته ورکی په تور د صدقه باندې چینه خرا کوا لیکن هغه د باغ ته زیر ازیب د کجورو په سی دا باغ ولا د غنه تنگ شي فکه دا خو منکور دی زنانه روازې مشمان روازې دروازه خلاص او کړه دروازه بنده 90 طوله وي د بوټي مال پرېد سمابوټي تاله چې ما کم درکړو د صدقه په تور ورته ما ته پرېد او د غي بدل کړه ته موږ دومره نقد کجوري درکو دغه ته ولیکي غاریا د باغ په ال خپل کجوره چې خپل بوټي یو مسکین او فخیر یا بل دوستا ورکړیو بیرته ونه بوټی سارکاو داغه بدل کول نقد کجوري ورکړي دلعریوئی بل صورت داده چې سوګو مسکین او فخیر ته په خپل باخ کې یو سو بوټی ورکه د خوراکو صفایې لپاره لیکن هغه فکیر چې هغه د انتظار نه کوي دا بکل په خېګې د کجوري فقدرې کوراد شته ده او زموږ دومره صبر نکي نه بیرته فخیر دی لویه چې دا بوټی تاله پاتې شو ماته داغه مقابله کې نقد کجوري راکه من راک او دومن راک او لس من راک دغه تو ولیکیههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههههه دا کومه برخه چې حاکم د زکات نه مستثنا کړی دا, دا چې دا باغ من اندازه ورغوله دا باغ مثلا د سلمانو کو جوړو دي پنځه ابیا که به زکات ورکي او دا پنځیش ته تماپ دغه پنځیش ته ویل کیږي عریه دغه زکات نشته بل جمله په دې کې دا و چې پنځو وسقونه کم کې زکات نشته مثلا مخکتی را شوی و بل جمله په دا ولا فی العوامل صدقه په عوامل کې زکات نشته عوامل او حیوانات او هغه آلات چ هغه استعماليږي په کار کې مغمخ کې ویلي ته گاډه چلے سوړلې په دی باندې چلے ټریکټر کته مثلا د ښاوره مرشه ګوړي لارې کې سوداګانې وړي په وای باندې کلبکه نو د دغه ټریکټر او د دې گاډي او مثلا د دې کلبي د دې موټر چکه ماغه سرمایه ده په دې کې زکات نشته کله ګټه چاغه ته تراوړل او ته په دې باندې مالدار شولې صاحب نصاب شي په دې کې زکات ورکړي بل جمله په دې کې وا چه په جبهه کې صدقه نشته ولا فی الجبهه صدقه جبهه سخر راوی د معنا کړه د جبهه الخیل او البغال او العبید لیکن عام علماء د معنا کړه د جبهه د استعماليږي په چارپایانو کې نو حیوانات له ویل کېږي دا د تفسیر بد دي کې غوري دا کم تفسیر چ دي سخر راوی کړه دا دومره غورا نه دي بلکې قاموس والاوی چی جبهه په چارپایانه کو خاص کر پاسونو کې استعماليږي دا کدا په چارپایانو کې غورا شي دي لکه ته ویلې حدیث سند کمزور دی ځکه بې کې سقر راوي دی او ابن حبان وی چې دا ضعيف دی وانت اوس اته اوس رحم الله ان راوي ته ان معاذ بن جبل اوتیه بيوغسل بقر جماعاز بن جبل تراوي شو وقص د غاغان وقص د دو دوه نصابونو منس کی مال ته ویل کی مغتظمخه دا خبر او کړ په زکات کې چې مثلا پپینزو خانو کې یو غړدې پلسو کې د وا پپینزرا سو کې درې په دې منځ کې کوم شي دي په دې کې زکات نشته مثلا شپګم او متم دغه نه هم یا غواگانو کې واخله پ دیر شو غواگانو کې یو طبيع دي یو کالان بچي چقال برابر شوي او سلويخته کې دا یو موسين دي او موسين نه ده د دې دیر شو سلويخته منځ کې دا کوم غواګاني دي یو دیر شه دو دیر شتر اغه نه دیر شپوري داغه ته ویل کی ګوخص فدیک زکات نشته نو داغه وقص وتراولې شو فقال دي معاذ بن جبل ویلی لم يأمرني فيه النبي اساسا بشی نبی عليه السلام لپاره دې کی د دی هیڅ امرم نه دی کړې ته دې کی زکات واخلم کوه انخلم او دې کی غرمدار چې بده کی به زکات نیوي د اوقاس کی ما بین النصابین چې کوم دی اغه مال چې کوم نصاب ته نې رسیدې پدې کی به زکات نیوي رواه الدارقطنی او شافعی حديث امام داري قطني رحمه الله امام شافعي رحمه الله راوري وقال يلي دي شافعي يلي دي الوقص ما لم يبلغ الفريزة وقص اغا حيوانات نسابة نساب النبي فرزي لي نو با زكاة نبي سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والله أعلم. جورك عفيرن <applause> ستة فكرو خراب والغاري جورك عفيرن ستة فكرو خراب والغاري شباورزيك وش شكري ستة دين برباد والغوري. شباورزيك وش شكري دين برباد تهم غيرت وكلها لاجنت بس نشر كوا. سام صفا عمل في كل لادا في غم بالكوا.